محترم سیرت صاحب د خپل محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم د معراج په واقعه کې د رسول الله السلام عملیات چکیږي نو بهترین او به نو هغه راوړل کیږي د نبی علیه السلام راو زمزم د غسر حاتم سره دلته د نبی علیه السلام د زړه عملیات کیږي بیا یو د سرو زرو تشت راوړل کیږي کاسا پاغه کې د زمزم او بر راوړل کیږي او کې د محبوب علیه السلام قلب مبارک منزل کیږي نو د رسول الله السلام د قلب منزل شوی او به د کوثر د اوبو نه بهتر دی محترم سیر کم چې په آخرت کې د کوثر اوبو دي هغه اوبو چې د محبوب علیه السلام د قلب سره لګیدلی دي د دنیا او د آخرت د ټولو اوبو نه بهتر دا اوبو دي نو دا ټول برکات د نبی علیه السلام د عملیات او د قلب هغه سره لا لیدلمو مننه